خلیفہ جوړ شو، فتوحات ډیر زیات شو، ډیر ملکونه فتح شو، مختلف علاقو کې ایمان خلکو راوړ. عربو، رومو، ایرانو، فارس دا علاقې دا ټولې فتح شوې. دغه وخت کې مجاهدین بتلل لرې لرې، د عربو سوداګر او تاجرانو دی بم ته قرآن یادو، عوامو بم ته یادو، اخو مختلف قراتونه وو، چا به یو قرات باندې لوسته او چا به بل قرات باندې. مکی والاو به د زید بن ثابت په قرات لوسته، عراقینو به د عبدالله بن مسعود په قرات لوسته، یمنینو به د معاذ او بل دی طریقه باندې قراتونو کې اختلاف راغی، تر دې چې بعضې صحابه یو بل څخه قریب وو چې جنګونه یې هم کړي وې. دا مدنی قرات دی، دا عراقی قرات دی، دا بل دی، دا بل دی. عثمان رضی الله عنه حذیفه بن الیمان ته مشوره ورکړه، ای عثمانه، انس رضی الله عنه دا هغې تفصیل کړی دی، بخاری کې دی، کله چې د ارمینیه او د اذربایجان جنګونه وشو، د محاذونو کې مجاهدین مشغول وو، عراق او د شام خلک مو مختلف خلک مو، چا قرآن یو شانی وی او چا بل شانی وی، یو به ویل ته غلط وی او بل به ویل ته غلط وی. نو حذیفه ورته وویل امیر المؤمنین، د امت کې اتفاق راوله، داسې نه چې د یهودو او د نسواراو غوندې څه شي مختلف شي. د شام خلک یې د ابی بن کعب په قرات لولي، عراق والای د عبدالله بن مسعود په قرات لولي، مدینی والای د زید بن ثابت په قرات لولي، یو بل ته داسې دي چې قریب دي، د کفر نسبتونه وکړي. عثمان رضی الله عنه دا احساس پیدا شو چې داسې نه چې دا مشکل پیدا نشي. جلیل القدر صحابی و صحابه را جمع کړه، مشوره او سو کړه، یره دا قرآن را جمع کول غواړي، یو لغت باندې چې دا خلک مختلف نشي. عثمان رضی الله عنه ناسو یو عجیب واقعه وشو، ابن حجر وی د ده په مخامخ مسجد نبوي کې یو سړی قرات کوه، بل ورته ویل ته غلط وی، ابل کواغو ته ته غلط وي، ایسه یو بل سنیخ شو. عثمان ویلی انکم عندي تختلفونا، تاسو خو زما په مخ کې اختلاف کوئ، نو په ما بعد من الامصار اشد اختلافا منکم، دا زمن نه چې لري یا خو به سخ اختلاف کوي، داسې قسم جوړې کړي دي. صحابه را جمع کړه، ټولې را جمع کړه، یو خطبه ورته وویلې، ورته مې ویل مهرباني وکئ دا ټول مذهبونه راوړئ، د دې نه به زه یو نسخه جوړه کړم، او هغه به واجب الاقتدای، بس هغه به منګه لولو. ابوبکر رضی الله عنه دور کې چې کومې صحیفې دي هغه هم راوړئ، چا څه چې نوري هغه هم راوړئ، دا ټولې را جمع کړې. حفصی رضی الله عنها ته ورکړې، عمر رضی الله عنه بی بی وا زمنګه وای ما دور وا، د رسول الله بی بی وا زمنګه استاد سي مور ده. عثمان رضی الله عنه په اخر د چلی رښتمه او په اول د پندرښتمه هجری کې یو څلور کسیز وفد د صحابه و جوړ ک، چې هغه کې یو زید ابن ثابت و، دویم عبد الله ابن زبیر و، دریم سعید ابن العاص و، او څلورم عبدالرحمن ابن حارث ابن حشام و. تاسی چی یوی ستاسی یو څلور کسیز مشوره شو، او دا قرآن را جمع کوي چې په څه طریقه باندې، چې په کوم کې مې اختلاف راغی نو د قریشو لغت ته راواړوئ. د څلورو صحابه دا کار وکه، یو بل سره کومک وکه، امداد یې وکه. لکه مخکې د ابن ابي داود د روایت نه دا معلومیږي چې ټول دولس صحابه وو، ابی ابن کعب، کثیر ابن افلح، مالک ابن ابي عامر، انس ابن مالک، عبد الله ابن عباس، دم پکې و شامل وو.
د ټول یو نسخه جوړ کړه چې هغه د قریش لغت ترجمه کړه. عثمان رضی الله عنه لاس کې ور کړه. عثمان رضی الله عنه صحابه ته اعلان وکړ بس نور بد دا نسخه د قران وي او باقی نسخه را واغستې. عثمان رضی الله عنه وسوسولې قران چې زوړ شي وسوسولې ناروا نه دي. خدا به ول د خلکو ذهن برابرې سینه چې ته پانه اوسې چې قران یې اوسې چې ګستاخ قران دی. عثمان رضی الله عنه چې کله قران دا نور وسو زول یو ځل منافقانو چغې کړې عثمان حراق المصاحب ته قرانونه وسو زول مړ صحیفه وسو زولې. صحابه کې علی رضی الله عنه ناشته سوید ابن غفله وای ما د علی نه اوریدلی چې هغه ویلې يا معشر الناس اتقوا الله واياكم والغلو في عثمان. الله نو ویری گدی عثمان بارک ولی دا خوش خبری کوي او تاسو چې وایوي چې حراق المصاحب ده فوالله ما حرقها الا عن ملئ من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. دا نسخې فزولی دي خدا د صحابه په اتفاق فزولی دي یعنی دی باندې اجماع د صحابه راغلی و. تاسو ولې عثمان باندې اعتراض کوي؟ ابن حجر عسقلاني لیکلي دی فتح الباری کې لسم جز کې چې عثمان رضی الله عنه پنځه نسخې ولیکلې. ابو حاتم سجستاني وی و نسخې ولیکلې. یو مکی ته ولیکلا یو شام یو یمن ته یو بحرین ته یو بصری ته یو کوپی ته ایو نسخه مدینه کې پرې خدلا او دا کارونه د څلیرشتمې په اخر کې او د پنځشتمې په اول کې پوره شو. دا درې طریقې د قران جمع راغلي ده د رسول الله دا ور کې چې هغه سینو کې وو او څه په کجورو پړچونو کې وو څه څرمنو څه نورو کې وو. ابو بکر رضی الله عنه دا ور کې یو ځای جمع شوی خو په وقیرتونو باندې او د عثمان رضی الله عنه دور کې یو د قریش قرت ته راجم شوی وو. دلته خلک یو اعتراض کوي بازی چې تدوین خو یو روایت کې دی چې قران جمع خو علی رضی الله عنه کړی ده. قران چا جمع کړی دی؟ علی رضی الله عنه جمع کړی دی. نو امام لوسی لیکلی دی روح المانی کې چې دغه روایت بعضی طریقې موضوع دي دروغجنی دي او بعضی ضعیف جدی دي. بعضی خلک دا اعتراض کوي چې تدوین عمر او سالم مولا ابي حذيفه کړی دی. نو تاسو څنګه وایئ چې درې ځل جمع شوی ده؟ نو دا غي جواب دی چې دغه روایت غریب هم دی او انقطاع هم پکې ده. او امام سیوطي وایي که عمر ته چا نسبت کړی نو دا په دې معنی باندې چې عمر مشوره ورکړې وه د جمعې. او کوم چې دا دی چې سالم جمع کړی دی نو دا خبره غلطه ده ځکه سالم د یمامی جنگ کې شهید شوی دی او تدوین د قران د یمامی د جنگ نه رسته شوی دی. د عثمان رضی الله عنه د مصحف خصوصیات خصوصیات مصحف عثمان یو خصوصیات دا دی عثمان هغه آیاتونه لیکلي دي چې په تواتر سره ثابت دي نه په طریقې د احادو. دویم د ابوبکر دور کې نسخه مرتب نه وي. د عثمان رضی الله عنه دور کې صورتونه او ترتیب د یو مصحف په شکل ولیکل شو. دریم د ابوبکر رضی الله عنه دور کې مختلف قراتونه او عثمان رضی الله عنه دور کې یو قرات تراجم شو. سلورم عثمان جرد مالی سمین القرآن کم شه چې قرآن نه نه دین وخت عثمان ویستل ګور امینی په نه دی لیکله جرد مالی سمین القرآن مناهل العرفان کې لیکلي دي. دلته د پیدې د پاره یو خبره ذکر کوو ان شاء الله. هغه دا چې قران ته د مصحف نوم چای خېلې دا ډېر یو فیدناکه خبره ده. قران کریم ته د مصحف نوم چای خېلې د ابوبکر رضی الله عنه دور خلافت کې ابو بکر صحابه را جمع کړ
صحابو کې د اجتماعیت او مشوره ډیره وه. کم قوم چې مشوره کوي الله غي کامیابی. نو ته ویل چې یاره دې له یو نوم ږدو دې قرآن له، نو چا ویل دې له به انجیل نوم کېدو، ځکه انجیل د نجل نه دی او نجل اصل ته وایي او قرآن اصل د کتابونو دی، نو د دې نوم به څه شي؟ انجیل به شي. نو دې باندې چا رد وکړه چې دا خو د نسوارو د کتاب نوم دی. چا ویل دې له به سفر نوم کېدو، سین پارا سفر سفر. خلک اوس هم وایي که نه وایي دا سپاره ده وایي. سفر پاک ته وایي، قرآن هم پاک کتاب دی. نو بیا چا وویلې چې نه دا خو د یهودو د کتاب نوم دی، تورات چې دی دې ته سفر موسی وایي، اول سفر او دویم سفر او دریم سفر. د مجلس کې عبدالله ابن مسعود ناست و، هغې وویلې موږ حبشو کې یو کتاب لیدلی و چې نه تورات و نه انجیل و، کتاب ته به مصحف وویو. راځئ موږ به دې له مصحف نوم کېدو. بس د صحابهو په دې اتفاق راغی چې نوم به ورته څه کړو؟ مصحف یې نوم شه. اجتهادن باندې دا کار وکړو. ته دې نه بعد الله ته به حدیث رسول الله ورسوله چې نبی علیه السلام وایي من سره ایحب الله ورسوله فلیقرا فی المصحف. یا حدیث کې دی او مصحفا ورسه، یا قرآن کې دی په صحف مکرمه. سیوطی لیکلی دی الاتقان کې او ابن عاشور التنویر و تحریر کې لیکلی دی چې صحابه په اجتهاد باندې دا نوم ایښی و، خو کله چې نصوص پیدا کړه نو په ما پریهو بشین ما پریهو بذالکا، دوی په هیڅ شي دونه نه خوشحاله شوي لکه څومره چې په دې باندې خوشحاله شو. نو زمونږ استاذ مخکې چې دا کوم کتاب دی، د دې مصحف نوم دی، او بیا دغه نومونه دي چې مونږ ورته وویل سل نومونه دي. دا نن د درس حاصل و، آداب د قرآن، آداب د طالب العلم د قرآن، اسباب د انتفاع په قرآن باندې، اسباب مانعه د فهم د قرآن نه، او ورسره دا خبره چې جمع د قرآن چې دا ډېره مهمه مسله وه چې د محمد رسول الله دور کې جمع، د ابوبکر دور کې جمع، د عثمان دور کې جمع. کم دور جمع چې علی رضی الله عنه ته نسبت شوې ده دا سندن ضعیف دی، کم چې عمر رضی الله عنه ته ده دا د هغه په مشوره باندې ده، کم جمع چې سالم ته نسبت شوې دی نو دا سندن بلکې دا یو کسب او دروغجنه خبره ده. او د قرآن نوم مصحف، صحابه چې و اجتهادن ایښی و بیا نصوص ورته پیدا شوي وروسته. د قرآن کریم د فهم او د بصیرت دپاره څه بعضې اصول او قواعد مونږ ذکر کول چې مونږ او تاسې د الله د کتاب اغرازو او مقاصدو باندې صحیح پوه شو. د دې نه مخکې یو درې غټې خبرې بیان شوې دي، فضائل د قرآن کریم، آداب د قرآن او د طالب د قرآن، اسباب انتفاع القرآن او موانع انتفاع القرآن، او یو بل مهمه خبره چې هغې ته جمع د قرآن کریم وایي. نننی درس کې د علم تفسیر باره کې یو څو مهمې خبرې ذکر کوو ان شاء الله، چونکه مونږ او تاسې د قرآن کریم تفسیر شروع کوو. نو کله چې یو انسان یو عمل شروع کوي
نو هغه کې یو څو خبرې ضروری دي چې وی پیژنې. یو فضیلت د عمل نو من بدا علم تفسیر فضیلت بیان کو انشاء الله. دویم تعریفنا او موضوع و غرض د علم تفسیر. دریمه مساله کیفیت و طرق تفسیر چې تفسیر به په څه طریقې کې. څلورمه هغه مسائل علوم چې مفسر ته د هغې ضرورت دی. او شپږم انواع التفسیر به ذکر کړو چې دنیا کې څه قسمه تفسیرونه دي. دا پنځه شپږ مسائل انشاءالله موږ ذکر کوو د الله په مدد باندې. اولنۍ خبره چې فضیلت د علم تفسیر دی. کله چې یو شی فضیلت وپیژندلی شي نو د انسان مینه او محبت د هغې څه پیدا کیږي. او په انسان کې اخلاص هم پیدا کیږي چې زه دا عمل شروع کوم چې دې کې ما څه اخلاص پیدا شي. د علم تفسیر فضیلت امام راغب لیکلی دی الاصفهانی په خپل کتاب کې چې دا غد کتاب نوم دی مفردات القرآن د امام راغب او دا ښه تفسیر دی. د قرآن د مفرداتو شرحه کړې ده. هغې کې وایي وایي د تفسیر فضیلت بلکې د هر شي فضیلت وایي. دا په دوه طریقو راځي. کله کله دا راځي په ذکر د موضوع باندې چې د یو څیز موضوع دا وپیژندلی شي نو چې موضوع افضل ای نو د څیز فضیلت ته معلومیږي. لکه علما وایي الصياغة أفضل من الدباغة. د زر جوړول دې ته صياغة وایي او څرمنې رنګ کول دې ته دباغة وایي. د زرو کار غوره دی د څرمنو د چونې ورکولو نه او څرمنې د رنګ کولو نه. دا ولې غوره دی؟ ځکه موضوع د سیاغت څه ده؟ ذهب او پیزه. او موضوع د دباغت څه ده؟ څرمنې. نو څرمن غوره که سره او سپین غوره؟ سره او سپین غوره که نه؟ دا ولې؟ ځکه سیاغت دی کې موضوع ذهب او پیزه دي او دباغت کې موضوع د مړو مالونو څرمنې دي. نو سیاغه موضوع غوره ده. نو چې موضوع غوره شو نو دا فضیلت یې راغی. او کله کله وایي فضیلت راځي بالصور. صور شکل ته ویلې کیږي. لکه د دې مثال وګورئ. عربی کې یو مشهوره قاعده ده د تورې جوړول دا غوره دي د اتکړو د جوړولو نه. دا ولې غوره دي؟ دا ځکه غوره دي چې د تورې شکل ښایسته دی، زړه پرې سازېږي
او اتکړو باندې خزر خرابيږي وي بدا بچا ته چي نو فضیلت کله به سور رازي نو فضیلت په دوه طریقو رازي کله کله فضیلت رازي به فضیلت الموضوع او کله کله فضیلت رازي به فضیلت سور نو را شیخ پر خبرې لا علم تفسیر دا غوره ده ولی علم تفسیر غوره ده الکه د دې موضوع ډیره غوره ده د علم تفسیر موضوع څه ده التمسک بالعروه الوثقا التي لن تصام لها والوصول الى السعاده الحقيقيه التي لا فناء لها اغه دین باندې منګول لګول چې غډیر مضبوطی دي او امیشنه بختی چې غ ختمی گینه نو دا ولنه د غشه د فضیلت شو چې علم تفسیر غره دی ولی غره دی ځکه د دې موضوع غره ده اقوال د اهل علم په فضیلت د علم تفسیر کې مجاهد ابن جبر مکی چې د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما شاګرد دی دا غنه یو قول نقل دی قول دا دی احب الخلق الى الله سبحانه وتعالى الله تدير مخلوق کې محبوب انسان دا څوک دی وي اعلمهم بما انزل الله چې څوک په قران کریم ډیر خپويږي دا الله تدير محبوب دی دویم قول ابو موسی اشعری رضی الله عنه وی څوکوي ابو موسی اشعری څوي وای ما لا ارى ورس حيا رازي د دینا چې زه قران تفسیر کې سوچ ونه کما کما ورس چې معنا د تفسیر د قران قضا شي وای ما لړې حيا رازي د الله نه دې کې دې ته اشاره ده چې کله موږ او تاسو د قران درس او تفسیر پرې خوده نو موږ به بی بی حیا شوی وو که حیا داده چې ته به اره ورځ د الله کتاب ته کینې الله دې موږ دې حیا کې وساتي دریم قول امام راغب اصفهانی د دې آیات تفسیر کې وایي ومن یؤت الحکمه فقد اوتی خیرا کثیرا د سوره بقره یاد دی هغه وای دلته د حکمت نه څه مراد دی وای ډیر خیر ډیر خیر څه دی وای مراد د دین علم تفسیر دی چې هغه په ټولو علمونو کې ډیر شریف او عزتمند دی معنا دا چې چاله علم تفسیر ورکړی شو نو د دنیا او د آخرت خیر را جمع کا څلورم قول امام قرطبي المالكي الاندلسي خ کتاب یې لیکلی دی د تفسیرونو کې قرطبي خ تفسیر دی مقدمه کې باب ذکر کړي بابو ما جاء في فضل تفسير القرآن وأهله فضیلت تفسیر او فضیلت هغه چا چې هغه تفسیر کوي د علی رضی الله عنه واقعې راوړې ده علی ابن ابي طالب یو ځل د جابر ابن عبد الله رضی الله عنه صفت وکړه جابر ابن عبد الله ډیر ښه سړی دی او وصفه بالعلم او د علم صفته ولا وکړه
نو چاته پختنه وکړه د مجلس کې چې اے علی وای ما دې الله ستانه قربان کی چې انت تصف جابرن په علم ته د جابر صفت په علم کې کې و انت تخد لوی شان والای نو علی رضی الله عنه ته جواب وک چې انه یعلم تفسیر قوله تعالی ان الذي فرض عليك القران لرادك الى معاد جابر په دې آیات کویږي تفسیر باندې نظر جابر زکه صفت کوما نو چې څوک د یو آیات په تفسیر پویته مدام قابل ده دې چې صفت یې وشي حسن بصری رحمه الله فرمایي څوک فرمایي حسن بصری وای زما په الله قسم ده چې الله په قران کې یو آیات نه دی را لېګلې مگر زما دا خوخی چې معلوم شي چې دا آیات کوم ځای کې نازل دي او د دې آیات څه مقصد دی تفسیر دونه مهم شی دی عبد الله ابن عباس دے رضی الله عنهما دا نهم قول د نبی علیہ السلام د تر زوی دی او دا ډیره عجیبه واقعیا ده دې کډیر ناشنا پی دین دی طالب به داسې نه کوي چې هغه په لمدو خټو باندې اور بلی ښه کله سړی خپل غرض راغستی نه لږ به د بل ضرورت ته هم ګوري عبدالله ابن عباس وایي قرآن کریم کې یو آیات دی چې هغه دوه ښځې د پیغمبر علیه السلام چې هغې د یو بل سره مقابله کړې وه وای زه دې باندې نه پوهېدم چې دا څوک وو چې دا کومې بیبیانې وې من المتظاهرتان ما ته اراده وه چې زه د عمر رضی الله عنه نه تپوس وکړم چې د نبی علیه السلام دا دوه ښځې کومې وې چې دا یو بل سره مقابله وه وای دوه کاله زه په عمر پسې وګرځېدم چې زه به ورغلم کله به دغه سه میلمه و کله به ناوزګار و ما مناسب نه ګڼه چې زه ورته ووایم اوس خو امینو طالبانو مولینو ټولو کې دا بیماري ده لار کې به سړی را ونیسي لار کې کوڅه کې به روان وي ته ودرېږه دا خبره څنګه عبدالله ابن عباس نه چل یادول غواړي د یو آیات په تفسیر پسې دوه کاله زه په عمر پسې ګرځېدم خو ما موقع به نه میتا ناسا په چا راته خبر وکړ چې عمر رضی الله عنه سکل حج ته روان دی وای مال چې بس ابن عباس اوس خبره حل کیږي ا پښتو متل دی وای مامو ته به دی مته بس مال چې اوس کار کیږي وای مام بستر و تړله کله چې مر زهران علاقه ته را ورسیدو الله مولا بوسا د مکه او د مدینه په دې غټ روډ کې راځي نو دلته یو بوډې لګولې وادي مر زهران و چې دې ته سره ورسیدم وبه مې راواغستې عمر رضی الله عنه قضا حاجت ته تا وای ما وې چې اوس دې مخابې مې تا وای وته مې ویلې چې عمي کاکا یو ته پوښتنه نه کوم وای ما ته ویل چې قل یا ابن اخي وراره وای وا هیڅ ملامتیا در باندې نشته وای ما ته ویل چې دوه کاله په دې یو خبرې پسې ګرځم چې قران کې یو آیات دی چې الله د نبی دی دوه بیبینو هغه مظاهره کړې و چې دا څوک وي وای ما ته ویل زویا دا یو زما لور وه حفصه او دیمه د ابوبکر لور وه عائشه رضی الله عنهم وعنهن ګوره د یو آیات په تفسیر پسې
عبد الله ابن عباس سونه وخ مزل وک ها وکال او دا ډیر عجیب سره یو اياس ابن معاويه رحمه الله وی او دا ډیر عجیب خبره کړي دا مثال دا هغه خلکو چې قران لولي او تفسیر باندې نه پويږي قران کریم وای او په معنا او تفسیر یې نه پويږي وای ته دې مثال د یو قوم دی چې د شپې او ته بادشاه یو خطر ولېږي یو جماعت دی مثلا من دا ناست یو او یو بادشاه د شپې یو خطر ولېږي ولیس عندهم مصباح دیو سنی بلب نه بس زړونو کې وېریږي چې د بادشاه به مونږ ته څه لیکلي وسرنا نشته چې دا خط ولولي ولا يدرون ما في الكتاب قديم نه پويږي چې دې خط کې څه دي بسار سړې په یې را کې شپه تي ری چې دا به څه دا به څه دا به څه مثال دا غي خلکو چې قرآن په تفسیر پويږي کما سل رجل جاءهم بالمصباح لکه یو سړې دې ډیوې راوړه خط راغې د باچانا سړی بل پراوړه بس پقرؤوا ما فی الكتاب خط ولست فزال روعتهم یره ختم شو نو د دې روایت نه معلومیږي چې دا د قران تفسیر د څه دی لکه رڼا چې په یو تورتم کور کې ولېږي نو قران تفسیر سره رڼا مرزي د قران مقصد معلومیږي د انسانان نه یره ختمیږي وبه نكتفي ان شاء الله بس قدي بيكتفا وكو اقوال العلماء في فضل التفسير دلتا یو خبر دام ضروری ده چې پیژاندل وشي چې تفسیر څه ته وایي دا رسته مهمه چې یو تاویل دی یو تفسیر دی خو دلته به تاسو ته د تفسیر معنی وکما تفسیر در مصدر صيغه ده باب تفعيل ده باب تفعيل ده ثلاثي مزيد يو باب ده تاسو معلوم ده کنه ثلاثي مزيد به يو دولس بابونه دي یاد دي تا ابتعال استفعال انفعال افعلال افعيلال افعيعال افعوال افعال تفعيل تفعول تفاعل مفعلا ده دولس بابونه دي لیکن یو باب دے چې دته باب تفعیل ویل کیږي نو تفسیر مصدر دے د باب تفعیل نه او د دې لغوی معنی دا الکشف والظهور الکشف والظهور ښکارا کول ته ویل کیږي دا معنی قران ذکر کړی دا سورت فرقان درې دیر شایات کې و احسن تفسیرا هلته تفسیر معنی څه ده وضاحت تفسیر په اصطلاح کې څه ته وایي یو عالم دی چې هغه مشهور دی په امام فرا او بغوی باندې او خپل نوم دی ابو محمد الحسین ابن مسعود الفراء البغوی د معالم التنزیل والا دی ابو محمد الحسین ابن مسعود الفراء البغوی او دا په 1500 او 14 کې 516 کې هجری کې دا وفات دی دا مشهور تفسیر دی معالم التنزیل د فرای بغوی اوس په تفسیر بغوی باندې مشهور دی هغه معنی کوي وای تفسیر وای په اصطلاح کې څه ته وای اوګه تعریف یې کړی دی وای هو العلم الذی دغه علم دی یعرف چې پیژاندې شي په دې باندې فهم القرآن الكريم پوی د قرآن کریم و ادراک معانیه
یادول د معناګانو د قران والکشف عن مرامه ومقاصده د قران مقصد ښکارا کول واستخراج احکامه وحکمه د قران احکامو پیدی معلومول او د قرآنی آیات معنا واضح کول څنګه به ذکر معنا الآیه چې ول بد آیات معنا وکي وشأنها او به شان نزول بیان کی وقصتها آیات کی چې کومه قصه دا غو بیان کی والسبب الذي نزلت به او په کوم سبب چې دا آیات نازل شوه دی هغه به بیان کی په یو دس لفظ باندې چې هغه ظاهر په دلالت وکي دا تعریف چا کړی دی امام بغوی معالم التنزیل کې دا تعریف عبدالرحمن مخراوی کړی دی داغه کتاب دی المفسرون په نوم باندې او دا تب کتاب تعریف امام زهبی کړی دی د زهبی کتاب دی التفسیر والمفسرون دارنګ طبقات المفسرین کې محمد ابن علی دا تفسیر کړی دی بدر الدین محمد ابن عبد الله الزرکشی داغه کتاب دی البرهان فی علوم القرآن پنځم جز کې هغه دا تعریف کړی دی دلته بعضی خلک یو دو اعتراضونه کوي نو دا غیر لږ اشکال ذکر کوو او دا غیر حل ان شاء الله یو اعتراض دا خلک کوي بعضی چې دا تاسو دا رجوع کې دا درسونه کوي دا بدعت دی نو بدعت ولې کوي هل دی خبره باندې دا خو یو بدعي طریقه ده وایي نوې طریقه ده دا ولې دا بدعت کوي او دویم اعتراض دا کوي چې دا تفسیر کول دا تاسو سه یو لانجه شروع کړی دا خو نو سره پکې د دې دواړو ان شاء الله مونږ جواب کوو ا مشهور قصه دا وای سړی د ځان نه د کوی چندخ نه جوړی ښا وای کوی ته چندخ لیدل او خلک وای هغه لاندې چندخ وته ویلې اوبه ډېرې دي که لږې وای چې بره خو ډېر درېبونه دي وای د معمولي ټوپکه چې دونه بهی وای چې نه ډېرې دي وای بیا یې ټوپکه وای چې دومره بهی وای دې نه هم ډېرې دي اخر ورته وای مړه ته دروغ وای سړی درېب څه کوي د کوی عمره اوبه بله درېب کې کوي چېرته ځان د کوی چندخ نه جوړول پکار ارشی ته به بدعت هم نه وای کنه بدعت به وپېژني بیا به ورته بدعت وای اول خدا دې چې دا د تعلیمي و طریقه ده ته چې شوال کې درسونه شروع کړي نو تا ته چا ویلي دي خدا د تعلیم یو اسلوب دی دویم دا دی بدعت نه دی بخاری کې حدیث دی روجه کې به جبريل راته محمد رسول الله ته قرآن وایو بلکې صحابه و کې ډېر د صحابه تیر شوي دي چې هغه دا تفسیر او ترجمه کړی دي کنه دا هغه نمونه امام سیوطي او امام زهبي لیکلي دي چې صحابه و کې مفسرین خلفای راشدین ابو بکر عمر علی عثمان رضی الله تعالی عنهم عبد الله ابن مسعود د قران مفسر کنا عبد الله ابن عباس د قران مفسر ابی ابن کعب د قران مفسر زید ابن ثابت د قران مفسر ابو موسی الاشعری د قران مفسر عبد الله ابن زبیر انس ابن مالک ابو هريره عبد الله ابن عمرو ابن العاص جابر ابن عبد الله عبد الله ابن عمر ام المؤمنین
عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما اللہ دے دے ٹول ناراضی شی. امام سیوطی وی کانو مفسرین لکتاب اللہ، دے دے قرآن تفسیر کرے دے. نو دا طریقہ بدعت نہ دے، ایسے سو کوئی بدعت دا پھلانے دے تو بدعت ہو پی جانبے ہو تو بدعت ہو آیا بدعت پی جانی نہ ہو بدعت تا بدعت ہوئی. دویم اعتراض دا کئی وید تفسیر مدرسی نوی، نو دا مدرسی تا سر کم زینو لے جوڑے کئی. دا خبرم غلط دا چھ دا تفسیر مدرسی نوی، دسی بے بنیاد خبر دا. امام قرطبی دی کلی دی مقدمہ کی، امام مرداوی دی کلی دی، امام زہبیم دی کلی دی پا تفسیر والمپسرون کی، چکل نبی علیہ السلام وفات شو نو صحابہ پا دی ویری دل چھ قرآن ختم نشی، نو اغی مختلف مدرسے جوڑے کڑے. مکہ کے مدرسہ جوڑا کڑا دارو تفسیر دا مکہ مکرمی، چھ دا اغی مشر استاز عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما، چھ دا اغی دا مور نم دے اللبابت الکبرہ الہلالیہ، او پا شیعب مکہ کی پیدا شوے دے. دا نبی سلام دا وفات وقت کے دا عمر دیار لس یا پینزل لس کالو، او دا غا صحابیو چھ پا کم عمری کے دا پا قرآن دیر خفوئی دا ماشاءاللہ. عمر رضی اللہ عنہ بزان سا مشورہ کم کینو، او سڑے پا قرآن پوئی گی کنے ماشوم دیم زان سے مشورہ کی کینو. یو ظل صحابو پا عمر رضی اللہ عنہ اعتراض وکا چھ دا دوم را ماشومان دی بورا منگی نراولو توس عبداللہ ابن عباس وڑو کیا لگ دے اور آمخ کی کڑے دی اور دی غٹو صحابو سے کینے. عمر خو ماشاءاللہ دیرو خیر سڑیو. نو عمر رضی اللہ عنہ توی زمنگا استاز سے دا عزت سیز دا اللہ کتاب دے، نو چمن کے چوک دا اللہ پا کتاب خب ہوئی دا نو بس دے با من مشورہ کی کینو دسی بھئی کن آگے ویلے ہو وی رازی طول مشورے والا راجہ مشای. عمر رضی اللہ عنہ صحابہ توی اذا جا نصر اللہ والفتح، سورہ نصر دی سورت سا مقصد دے وائی ایو صحابی توی دی سا مقصد دے دوئی دا اللہ مدد برازی بس بشارت دے بل توئی اغوئی پتح براشی بل توئی اغوئی دے کی حکم دے چھ دا اللہ نبخن خوارا بل توئی دے چھ مقصد دے اغوئی مرگری بڑی ریگی. معشوم ناس دے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما دا اللہ دا نبی دا کاکا بچے ورکوٹے دیار دا سکلن لگ دے چھے نبی علیہ السلام وفات کی گی. عمر رضی اللہ عنہ توی بچیاد دی سورت سے مقصد دے اذا جا نصر اللہ والفتح ورائیت الناس ادخلون فی دین اللہ افواجا. اغاو توی کاکا بے دبی بنی وینو آئے بچیا اغاو ازاکا وَدَعُوا رَسُولِ اللَّهِ وَدَاعِ مِّنَ اللَّهِ. بس سورت دقا مقصد دے زَاكَ وَدَعُوا رَسُولِ اللَّهِ داخل محمد الرسول اللہ اجازت اخلی چزد دنیا نظمہ او وَدَاعِ مِّنَ اللَّهِ اللَّهُ تا آواز کرے دے چھ بس دن پورا شتر آزا وسخا. عمر رجل ہوئے لے زچی مشوری لما شمرا ولم خود کی کمالی دا سی دیکھا ندیا ویلیم دقت صدا او دا خیرانی صورت دی یوتی او رزی دا دین رسل محمد رسول اللہ جو اندیو بے وفات شخا
کله چې انسان ماشومی او غل الله خفي ور کړی علم کې او خپويږي دا ډېر لوی نعمت دی چې الله یې چا نصیب کی. مشهور نحوی عالم ابن حاجب کافی والا هغه ته چا ویلي و تاله دنیا کې څه شی خوند درکوي، هغه زما یو دوه خبرې ډېره مزه راکوي. وایي څنګه؟ یو وایي چې کله ماشوم یې والله له داسې علم ورکړی چې د غټو سره برابر وي، وایي دا ماله ډېر خوند راکوي. او دویم چې یو غټې مرتبې والا سړی او داسې عاجزۍ خوی کوي چې د ماشومانو سره د ماشومانو خوی او د مشرانو سره د مشرانو خوی، دا وایي ماله ډېر خوند راکوي. عربی کې یو شعر یې ویلی دی، وای شیئان اعجبان، دو شیئین دی ما لدر خوان را کئی، او ابردان من الیخ چه غد واوری نم دیر یخ دی خواه، یخ دلتا واوری توی خواه. در دی سکورانه گنتی عربی دا شیخون یتا صبا، اغسپینگیره چه ده ماشومانو سه ده ماشومانو خوی کئی، و صبیون یتا شیخ و آغا ماشوم چه پا علم بانی ده مشرانو سنستی. Oh,